ټاپک تا کوانټیټي بیا غیر بعد هغه موږ ډیوایډ کوو دوه حصو کې فزیکل کوانټیټیز نان فزیکل کوانټیټیز بیا غیر بعد مزید بیس فزیکل کوانټیټیز ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز پہلے موږ ډسکس کوو واٹ از کوانټیټي کوانټیټي دشتي ہے کوانټیټي موږ اماونٹ اف سبسټانس اټس شي ها چې اماونٹ وي amount of substance is called quantity اس شي هم مقدار چې تر وبس هغه ته سي quantity quantity بنیادی طور باندې سودی دوی دی یو دو physical quantity اور یو دو non physical quantity فزیکل کوانټیټي چې دی هغه کې درې خبرې پچار دي درې خبرې څه دي چې دا بو میجریبل وي ابزرویبل وي او بل اوبے لاز اف فزکس دا به د فزکس لاز چې دی هغه څه کوي اوبے کوي یا بس نان فزیکل کوانټیټیز دي نان فزیکل کوانټیټیز چې دي ا دې ابزرویشن کیدای شي خدا میجریبل ندی ناٹ میجریبل او بل ناٹ اوبے لاز آف فزکس دا د فزکس لاز نہ اوبے اس فزیکل کوانټیټیز کې مشترا infinite physical quantities دی ډېر زیاتې دي هغه کې به څه ته وشي فار ایگزامپل 1 kg mass دا یو physical quantity نو 1 liter milk دا یو physical quantity نو 1 meter cloth دا یو physical quantity نو 1 hour time دا یو physical quantity نو دا سے انفائنائٹ فزیکل کوانٹیٹیز دی چې هغه میجرمنٹ پاسبل دا هغه ابزرویشن پاسبل دی اور هغه د فزکس لاز ها وبې کوي نان فزیکل کوانټیټیز کې څه شرسي د کې ایموشنز ورسي شرسي ایموشنز د کې فیلنگز ورسي د کې سیڈنس ورسي دیکھے ہیپینس ارسی دیکھے ہیٹ ارسی دیکھے لو ارسی دا ټول هغه شي نه دي چې هغه د پرای مشک سره اس قسم ته سټانډرډ اویلیبل نه ده فار ایگزامپل یو سړای دا اغي هیپی دا یا یو سړای سیډ دا اوس موږ سره د هیڅ قسم ته داسې سو غنښت میټر نشته چې پاغه باندې موږ چیک کو چیرې دا په سمرا مطلب په کیجی کې دا یا په لیټر کې دا یا په میټر کې دا یا په سینټیګریډ وغیرہ کې د مشترا اس قسم ته میټر نشته دا نه مشته پاته لګیړي خبرونه پیژو لکه اوس نور فزیکل کوانټیټیز فار ایگزامپل دی دیوال ته تو پینټ پکړال ا پینټ ته اماونٹ مل موه سمرا دی وکړال اوس دا پینټ چې دا فار ایگزامپل سمرا شا کوالټي ولا پینټ تا د دې پر موږ سره سټانډرډ نشته چې پاغي باندې موږ وایو خبرونه پیژو چې دا سمرا ګډ کوالټي ولا پینټ تا د فزیکل کوانټیټیز چې دي اوبه موږ مزید په دوو کې ډیوایډ کوو اوسو کې ډیوایډ کوو دوو کې فزیکل کوانټیټیز دا مزید موږ اوسو کې ډیوایډ کوو دوو کې یو دی بیس فزیکل کوانټیټیز اور یو دی derived physical quantities. यो base physical quantities दी यो derived physical quantities. Base ची दी देता मुड़ा द्वय मनमाव खलुदा
فندامنټل دي څه دي فندامنټل دا فندامنټل فزیکل کوانټیټیز دي دا اچانه جوړی نه دي اې د نورې فزیکل کوانټیټیز چې دی هغه جوړیدای شي دا تعداد کې څو دي 7 اور دې چې کوم یونټ دی هغه د څه بیس یونټس صحیح دی بیس یونټس derived physical quantities چې دي دا تاسو سره انفاینایټ دي څه دي انفاینایټ اور دا چانه جوړی شوی دي یا به بیس ضرب بیس وی یا به بیس ضرب بیس ډیوایډډ بای بیس وی یا به بیس ډیوایډډ بای بیس وی مطلب دا چې بیس سره ضرب سی یا بیس سره ډیوایډ شي نه وي چې کومه کوانټیټی ثابت شوی derived اوس ټول نوال موږ بیس لیکو بیس کې موږ سره وا کوانټیټی دو length دویمه کوانټیټی دو mass دریمه کوانټیټی دو time سلرمه کوانټیټی temperature پسې amount of substance پسې electric current پسې luminous intensity یا intensity of light या intensity of light length मुड़ा दे L ना represent को mass M ना time T ना temperature capital T ना amount of substance N ना electric current I ना और luminous intensity चाना IV ना IV ना length चदा अगी यूनिट तो मीटर अब मुड़ा दे M ना represent को mass यूनिट ता किलोग्राम में चशी ना represent को कीजी ना टाइम दे परा सेकंड दो सेकंड मुड़ा एस ना रिप्रेजेंट को टेंपरेचर दे परा यूनिट केल्विन दो केल्विन के ना रिप्रेजेंट को अमाउंट ऑफ सब्सटेंस से दा अगे यूनिट तो मोल चा ना रिप्रेजेंट को MO L ना इलेक्ट्रिक करंट से दा अगे यूनिट तो एम्पियर दे ए ना रिप्रेजेंट को लुमिनस इंटेंसिटी यूनिट से दो कैंडेला चा ना रिप्रेजेंट को CD ना पसे derived physical quantities दे derived physical quantities ए मुस्तरा डेरी दी लगा उस एरिया दो कना दा अक्सर एग्जामिनर की सी चे एरिया वेले derived quantity दो एरिया चे दो अतिशय नोट शोय दो लेंथ ज़रबे width देखे द लेंथ देवे द्वार छदी बेस वॉल्यूम चे दा derived quantity दो वेले चे लेंथ ज़रबे width ज़रबे हाइट देखे द्रे वाले छदी बेस थी अगे ने बता स्पीड चाना जो शो दा ए डिस्टेंस divided by time डिस्टेंस है दो बेस टाइम था दो बेस अगे ने बता फोर्स चाना जो शो M A ना देखिए मास था और ब्या एक्सेलरेशन चला मजीद में ब्या चाना जो शो दा M into delta V divided by delta T आगे के नत दो वेलोसिटी दो और देखिए दो अक्सर दा बेस तो डबल हद दो बेस तो हर आगा क्वांटिटी चागा दे बेस क्वांटिटी दे मल्टीप्लिकेशन ना या दे बेस क्वांटिटी दे डिवीजन ना जोड़ शी ब्या आगे दे से derived physical quantity